په میانه مار روس او نوروزاینو کې د سولېزو لارینونو لځپلو سره د بایدن اداره د جمنه ته اڑښو شي د بشري حقوقو مسله به د بهرني سیاست مرکزی ټکی وي د امریکا د بهرني اوچارو وزیر انټونی بلنکن وای ولسمشر بایدن ږمنه د بشري حقوقو مسله یو ځل بیا د امریکا د بهرنی سیاست مرکزی برخه وګرځوي او د هغه ږمنه د چ ز او ټول د بهرنیو چارو وزارت ډیر جدي ګنو د بشري حقوقو ځین په هان وای ولسمشر بایدن او د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلنکن د ټرمپ د دیدار په پرتا د بشري حقوقو مسله په یوه بلی باندې راپورته کړی او پتون د لهجه د یو قوریانو پر ضد د چین په چلند باندې نیوکه کوي the biden administration د بایدن اداري پثرګند ویلي چې د ایغوريانو سره د چین د حکومت چلنډیر نا وړ ده او د امریکا حکومت بپریسترګي پټې نکړي دا د چین د بشري حقوقو په برخه کې یو کلک دریزدې زه فکر کوم چې پتیره اداره کې د بشري حقوقو سرغړاونو ته دومره پام نه وو ک هغه په سیانګیان کې ده او ک په هانکنګ کې نور په هانو هم د نړي په کچه بشري حقونو ته د امریکا پاملرنه نوٹ کړي ده موګ ولدل چې د جرمونو په نړیواله محکمه باندې بندیزونه لریښول موګ ولدل چې د ميرمنو له حقونو څخه بندیزونه لریښوې دي موګ په ټوله نړۍ کې د نرخزیانو د ملاتړ زیاتې دل وینو او د مدني ټولنې څخه ملاتړ د بشري حقونو مسله سوزه ده بهرنیو چارو د وزیر په خبرو کې هم یاد شوې خو د منځني خطیز په اړه هولو وینسکی او نورو پهانو ویلي چې لا هم پرمختګ تا ارتياده زیني نا سم کارونه شته زیني کارونه چې د بیانونو اخوادي لکه په امارات او مصر باندې د وسلو پلورل کته دواړه د بشري حقوقو په سرغړون کو هوادونو کې دي نو ځکه لا اوګدا لاره مخه تا پاتيده پوهان وایي د خبرو پتون کې کبدلون مهم دی خو اصلي چیلنج بداوی چی د بايدن اداره به څو ډول هڅه کوي چې د روس او چین په څیر هیوادونو سره د بشري حقوقو د تېرولو عمله حساب وکړي د بهرنوی چارو وزیر بلنکن وای په چين کې د یو غور مسلمانانو په عزت چرواندي هغه یو کتلي اهم دي دا یو خبره ده خوبله خبره ده چې د دې کارونو له عمله چين ته سزا ورکول دي په داسې وخت کې چې چين د موسمي بدلون وبا او داسې نورو مسلو کې د چين مرسته هم وکړه په هندو نورو هوادونو کې د کورونا د پیخولو زیاتوالي سره د بشري حقوقو په هان وای د اړینو مرستو رسول یو بله استره حقوقي مساله ده دوی په امریکا او نورو بډای هوادونو باندې غکړی چې د انټلیکچوال پراپرټي ل حق دي تیرشي ترڅو وکسینونو ته د خلکو لاسرسي زیات شي مجاهد جواد امریکا غکډوا واشنگتن ڈی سی